اسلامي لارخواني مونگ سنگ کولی شو چی بهترین او صالح اولاد ولرو یوازی په یوازی باندې نکی یورونو چې فقط زما په کور کې زما بچی صالح دی دغه صالح بچی چې بهر ووته مکتب تلار د ملګرو سره په کوڅه کې په کلی کې وځه شو زما هغه اصلاح هیڅ فایده نه لري هغه رړیږي ځکه چې زما وینا به قول وي خو هغه عمل کې مخالفت ني عمل کې مخالفت د پلار نه د مور نه د ورونو نه ني ته ورته وایه رښتیا وایه هغه هلته دروغ دایي ني ته ورته وایه کنزل مه کوه هغه کنزل اوري ته ورته وایه فحش خبرې مه کوه هغه فحش خبرې ني او اوري نو چې ټوله ټولنه اصلاح نشي د ټولنې هر فرد دا مسؤلیت درک نه کي او دا مسؤلیت په غاړه باندې وانخلي چې دا زموږ د ټولو مشترک مسؤلیت دی راځئ چې ټول په ټوله د خپل اولاد د سالمې تربیې سوچ وکړو د یوازې په یو کور دوه کورو نه کېږي ځکه چې دا بچی به ټولنې ته وځي دا بچی مکتب لځي په مکتب کې په یو صنف کې کښېني دغه صنف تعداد د 560 کسانو جوړ دی د 560 کورنیو نمایندګان هلته راغونډ شوي دي او 560 قسم اخلاق عادات او خبرې د ځان سره راوړي دي هغه چې هلته یو ځای شو هلته بیا مسؤلیت د معلم دی معلم هلته څه کوي هغه د دوی د سالمې تربیې کوشش کوي د هغه بچي چې هغه بد اخلاقو سره راغلی دی د خپلې کورنۍ نه یې غلط څه راوړي دي ځکه هر بچی د خپلې کورنۍ نمایندګي کوي په ښو او بدو کې د ښې کورنۍ بچی ښه اخلاق لري خو د بدې کورنۍ بچی بد هغه به ځان سره دروغ راوړي هغه به ځان سره فحشا راوړي هغه به ځان سره کنځلې راوړي د معلم مسؤلیت دی چې د هغه اصلاح وکړي ولې که چېرته اسلام معلم ونه کړي او د هغه هغه غلطې خبرې او غلط اخلاق صحیح نه کړي د ده سره دا نور هم فاسدي نو په یو صنف کې 60 کورنۍ اویا کورنۍ اتیا کورنۍ راجمع کیږي بیا په یو مکتب کې 200-300 کورنۍ راجمع کیږي دغه ټوله ټولنه په عمومي مکتب کې راغونډیږي او هر یو بچی د خپل کور نه نمایندګي کوي نو ټول کلی راغونډیږي څه شته مکتب ته ټول کلی په مکتب کې د تا سره د معلم صاحب سر معلم صاحب مدیر صاحب د دې څنګه تربیه وکړي دا زده کړه اسلامي تربیه ستا مسؤلیت دی دا ستا امانت دی ستا په غاړه کې د دې ټولنې امانت دی د دې پلار او مور امانت دی ستا په غاړه کې الله به په ورځ د قیامت کې د تا نه د دې امانت پوښتنه کوي چې تا یې سالمه تربیه وکړه او که نه تا فقط وخت تیر کړو او په چوپ شه او کینه باندې دې ورځ تیره کړه او په دې چې بس لیکئ او ته په فیسبوک کې مصروف یې یا په موبایل کې مصروف یې یا په اخبار مصروف یې او یا چېرته مجله ګورې او هغه بیچارهګان خپل منځی کې یو بل وهي یو بل جړوي یو بل سره بد اخلاقي بدتمیزي کنزل څه څه په دې صنفونو کې نه کېږي تاسو د معلمانو نه واورئ هغه د کور بد اخلاقیانې ټولې را نقل کېږي هغه د تلویزیون د پردې نه شاته چې دی څهیني هغه بیرته په مکتب کې عملي کېږي صنف کې 60 دي په مکتب کې زر دي زر مسؤلیتونه زر امانتونه ستا په غاړه دي د دې د سالمې تربیې کوشش وکړه که نشي کولی مکتب دې رخصت که بندې کا ولې ټولنه د دې نه خرابیږي په ټولنه کې بدبختي د دغه ځای نه خورېږي ماشوم په کور کې نه ساتل کېږي هغه ټولنې ته وځي د ټولنې ټول خلک مکلف دي چې په صحیح اسلامي تربیه باندې خپل اولاد وروزي اسلامي تربیه هغه تربیه ده چې هغه د وسطیت او د اعتدال په منځ کې روانه ده نه جبر قهر زور وهل ټکول او نه همداسې ایله پرېخوستل درې نوي یا واتساپ.